په ونه او روزنه په خپل کور کې خپرونه د پکتیکا د پوهنې ریاست د ساینس او ښوونیزې ټکنالوژي مدیریت له لورې وړاندې کیږي. بسم الله الرحمن الرحیم. موږ تاسې نن د 12 سن د بیولوژي څلورمه موضوع چې دا ارسي صفتونه دي، موږ تاسې به انشاءالله په ارسي صفتونو کې غږیز او ارسي صفتونه به ووایو. که چیرته موږ تاسې وغواړو چې د خپلې کورنۍ ارثي خواص وپېژنو، اوس به دا ارثي خواص موږ تاسې څه ډول پېژنو؟ د دې لپاره موږ تاسې شجره انتخابو. شجره معنا جرړه. جرړه موږ تاسې پخواني پلار نیکه جد له دغو نه راشروع کړو. کله چې له دغو نه راشروع کړو نو موږ تاسې په دې اړه باندې ارثي صفتونه پېژندلی شو. خو ارثي صفتونه دا د څه شي په واسطه باندې انتقالېږي؟ دا ارثي خواص یا ارثي صفتونه چې له یو نسل څخه بل نسل ته انتقالېږي، دا د ډي این اې په واسطه باندې انتقالېږي. ځکه ډي این اې چې ده، دغه د جینټیک له نظره څه شی ده؟ دې ته موږ تاسې جین وایو. ډي این اې جین ده. نو دا ارثي خواص له یو نسل څخه بل نسل ته دا د ډي این اې په واسطه باندې انتقالېږي. خو دا ډي این اې چې دا ارثي خواص یعنې دا خپله باندې جینونه دي. هر ځانګړی صفت د دغه ډي این اې په واسطه باندې رامنځته کېږي. فرض یې کړه د پوستکي رنګ ده. د پوستکي رنګ دا د یوه جوړه الیل په واسطه باندې رامنځته کېږي. دا د پوستکي رنګ موږ تاسې په ای ای باندې شو. ای ای معنی د انګلیسي غټه ای. د انګلیسي غټه ای باندې موږ تاسې دا صفت شویو. کوم صفت؟ تور پوستکی. که چېرته موږ تاسې وغواړو چې د سپین پوستکی والو سپین پوستکی وښیو، نو سپین پوستکی موږ تاسې د انګلیسي پوړه یې باندې ښیو، یعنې دا سپین رنګ. خو دلته موږ تاسې دوه ډوله جینونه لرو. څو ډوله جینونه دي؟ دوه ډوله. اول چې دي دې ته غالب جینونه وایي، دوهم ته وایي مغلوب جینونه. اوس دوی وایي چې دا ارثي ناروغۍ اکثریت وخت د مغلوب جین په واسطه باندې انتقالېږي. یعنې کومې ارثي ناروغۍ چې له یوه نسل څخه بل نسل ته انتقالېږي، دا د مغلوب جین په واسطه باندې انتقالېږي. او کومې ارثي ناروغۍ چې د غالب جین په واسطه باندې انتقالېږي، دا د جینین په پړاو کې له منځه ځي. یعنې که چېرته یو ماشوم پیدا کېږي، دا ناروغۍ په هغه وخت کې له منځه ځي، یو مخ پای ته رسېږي، ختمېږي دا ناروغۍ. خو دغه ارثي ناروغۍ د څوړو انتقالېږي. یعنې موږ تاسې دوه ډوله کروموزمونه لرو. څو ډوله کروموزمونه لرو؟ دوه ډوله. یو یې اول ډول کروموزوم ده چې دې ته وایي جسمي. دوهم ډول کروموزوم ته وایي جنسي. جنسي او جسمي کروموزمونه موږ تاسې لرو. اوس دا جنسي او جسمي کروموزومونه چې موږ تاسې لرو، په دغو دواړو باندې ارثي خواص یا ارثي ناروغۍ انتقالېږي. یعنې جین د دې کروموزوم په سر باندې د تسبو د دانو په څېر باندې موقعیت لري. جینونه د کروموزوم په سر د تسبو د دانو په څېر باندې موقعیت لري. او هر جین دا ځانته ځانګړي صفتونه رامنځته کوي. ځینې د قد ټاکي، ځینې داسې د ویښتانو رنګ رامنځته کوي، ځینې د پوستکي رنګ رامنځته کوي. خو د جینونو شمېر یې دلته مختلف ده. ځینې یوه جوړه جینونه یي، ځینې بیا داسې څلور جوړه جینونه یي. څلور جوړه جینونه چې دي، مثال د ویښتانو رنګ، دا د څلورو جبتو جینونو په واسطه باندې رامنځته کېږي. یعنې هر ژوندی موجود د هر صفت لپاره ځانګړي جینونه لري. خو دا جینونه د تسبو د دانو په څېر باندې موجود دي، او دا په جسمي او جنسي کروموزمونو دواړو باندې انتقالېږي. یعنې که چېرته جسمي کروموزمونه وي یا جنسي کروموزمونه وي، د دې په سر باندې دا جینونه موجود دي، او دغه ارثي ناروغۍ راتلونکي نسل ته انتقالوي. ځینې خلک بیا داسې په خپله باندې ارثي ناروغۍ نه لري، خو مګر د ویښتانو یا پوستکي رنګ سپین وي. ځینې خلک دي چې ارثي ناروغۍ پکې موجودې نه وي، یعنې دوی کومه ارثي ناروغۍ نه لري، خو خبره داسې وي چې د دوی د ویښتانو د پوستکي رنګ سپین وي. ولې؟ ځکه دغه نپای چې دا د میلانین په نوم باندې یو ډول سپین رنګه ماده د میلانین په نوم باندې یو ډول سپین رنګه ماده دا نفر نشي تولیدولی. کله چې د میلانین په نوم باندې دا یو ډول سپین رنګه ماده تولید نه کړله، نو دلته د دوی د ویښتانو پوستکي رنګ څه ډول کېږي؟ دا د دوی د ویښتانو پوستکي رنګ دغه سپین وي. ځکه دغه یوه ارثي ناروغۍ نه ده،
بلکې دا په خپله باندې د چاپېریال تاثیر ده. یعنی دوی په خپله باندې یو ډول د میلانین په نوم باندې یو ډول ماده تولید کړې نه ده. کله چې دوی د میلانین په نوم باندې یو ډول سپین رنګه ماده تولید نه کړله، نو د دوی د ویښتانو پوستکي رنګ به سپین پاتې سي. بله موضوع چې ده د وراثت په اړه باندې د عوامو ناسم تصورونه. اوس وراثت خو موږ تاسې تعریف کړو په دې ډول باندې چې له مور او پلار څخه اولاد ته د خواصو انتقال ته وراثت وایي، یا له والدینو څخه د خواصو انتقال اولاد ته دې ته وراثت وایي. دلته د عوامو خلکو ناسم تصورونه دي، هغو خپلې مفکورې دي. هغه وایي، عوام خلک وایي چې دا ارثي خواص یوه زړه او پخوانه مفکوره ده. یوه زړه مفکوره ده، پخوانۍ مفکوره ده. دوی وایي چې پلانۍ د موږ له وینې څخه ده، یا پلانۍ د موږ له رګه څخه ده، یا موږ په وینه کې یو له بل سره شرکت لرو. مثال، موږ په وینه کې سره شریک یو، پلانۍ د موږ رګ ده، پلانۍ سره موږ په وینه کې خپلوي لرو. خو دا اصلي سیدي دغه دا کلمې سم کار نه ده چې څوک یې استعمالوي. یعنی وراثت په وینه پورې کومه اړه نه لري، وراثت په وینه پورې کومه اړه نه لري، بلکې دا ارثي خواص دي. دا د وینې په واسطه باندې نه انتقالیږي، ځکه وینه څو برخې لري. وینه دوه برخې لري، یوه ته وایي پلازما برخه، بل ته وایي جامده برخه. پلازما برخه یا دغه ته وایي مایع برخه، دونې ته وایي جامده برخه. دوه برخې وینه لري. اوس که چېرته موږ تاسې وغواړو نه که د دوی په هغه باندې رایې باندې موږ تاسې ولاړ شو د عوامو خلکو په رایې باندې، نو که چېرته موږ تاسې وغواړو چې له یوه نفر چې وینه وکاږو، له یوه نفر چې که موږ تاسې ټوله وینه وکاږو او دا وینه راواخو، موږ تاسې بل نفر ته انتقال کړو. اوس خو دغه د وینې په واسطه باندې ارثي خواص انتقال نه سو، نو دا مفکوره څه ورته دا غلطه ده. یعنې عوام خلک وایي چې پلانۍ د موږ رګ ده، پلانۍ د موږ له وینې څخه ده، او موږ په وینه کې سره شریک یو. خو دا کلمې استعمالول سم کار نه دي، ځکه دا په وراثت پورې کومه اړه نه لري. یعنې که چېرته موږ تاسې یو مثال ورکړو، د یوه تور پوستکي سړي وینه راواخو، دا یوه سپین پوستکي ته ورکړو. اوس چې کله دې ته دا وینه ورکړله، د هغه په رنګ کې کوم تغییر نه راځي، نو موږ تاسې دا وایو چې وینه ارثي خواص نه سي لېږدولی. یعنې وینه د ارثي خواصو د انتقال لپاره کوم رول نه لري. بله مفکوره د عوامو خلکو دا مفکوره ده، دوی وایي چې دا مخکې خلک چې کوم پیدا شوي دي، یعنی دوه ماشومان پیدا کیږي، یو ماشوم لږ مخکې پیدا کیږي، بل ماشوم لږ وروسته پیدا کیږي. دوی وایي چې دا مخکې ماشوم دا مافوق ده د ارثي خواصو له نظره تر وروسته ماشومه. څه معنی؟ دوه ماشومان دي، ماشوم اکس وای دا نر ده، اکس دا ښځه ده. اوس دوی وایي چې د اول ماشوم پیدا کیږي، یعنې دا د ارثي خواصو له نظره تر هغه وروسته ماشوم مافوق ده، مخته ده. یعنې د دغه ارثي خواصو تر دغه څور دي غوره دي. دغه د اول ارثي خواص دا په سم ډول باندې انتقالیږي، او د دویم ارثي خواص دي دا په سم ډول باندې نه انتقالیږي. خو دا مفکوره هم غلطه ده. بله ارثي مشوره، دا ټولې ارثي مشوره دي، ارثي مشورې، ارثي مفکورې دي. د عوامو خلکو ارثي مفکورې موږ تاسې وایو. بله مفکوره، دوی وایي هغه ښځې چې د لګنې خاصرې هډوکې کوچنۍ وي، هغه ښځې چې د لګنې خاصرې هډوکې تنګ وي، یا د لګنې خاصرې هډوکې کوچنۍ وي، دا ماشومان څوړ پیدا کیږي، دا ماشومان اکثره معیوبه وي. دا ماشومان ولې اکثره معیوبه وي؟ دوی وایي چې دا هم په خپله باندې د ارثي خواصو تاثیر ده. خو موږ تاسې وایو چې دا د ارثي خواصو تاثیر نه ده، بلکې دا څه شی دی؟ داسې ده، دا په خپله باندې د چاپېریال تاثیر ده. یعنې چاپېریال، محیط تاثیر پرې کړی. کله چې محیط یا چاپېریال تاثیر وکړي، نو خامخا په بدن کې کومې نیمګړتیاوې رامنځته کیږي. بله ارثي مفکوره د عوامو خلکو، یوه بله مفکوره دوی وایي، هغه خلک چې مخکې پیدا شوي دي، یعنې هغه خلک چې مخکې پیدا شوي دي، دا وشار د نسبت کومو خلکو ته؟ وروستنیو خلکو ته. یعنې که چېرته کوم ماشوم مخکې پیدا شي او یو ماشوم وروسته پیدا شي، دا مخکې ماشوم دا نسبت وشار وي چاته؟ وروسته ماشوم ته. خو دا په خپله باندې دا ارثي خواص نه دي، دا په خپله باندې دې ته موږ تاسې ارثي خواص یا ډي ان اے نه وایو، ځکه دا د وراثت تاثیر نه ده. بله موضوع چې دا هیتروزایګوس او هیموزایګوس، دوی وایي چې که چېرته یو ګړی د یوه صفت له مخې توپیر سره ولري، یعنې که چېرته یو ګړی مشابه لونه ولري،
او یو غړی دی یو صفت له مخې یعنی یو هغه جنې هغه بدل وي دوه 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 ډوله جنونه ولري یو غړی د مشابه جنونه ولري پی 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 وزنچای دغه سپین رنګ د انګلیسي غټه دی دا سپین رنګ د دې ته موږ تاسو هوموزایګوس یو ځکه هوموزایګوس ورته وایو چې دا خالص نسل ده دې ته موږ تاسو خالص نسل وایو او که چېرته یو غړی د یو صفت لپاره مشابه لیلونه ونه لري فرض یې کا آر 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 دغه ګردې دانې دي که انګلیسي غټ هر څه موږ تاسو وایو دا ګردې دانې دي او دا کوچنی هر څه وایو دا غونجې دانې دي اوس که چېرته دا غټ هر له کوچني هر سره موجود وي دې ته موږ تاسو څه شی وایو هموز هیتروزایګوس وایو ځکه هیتروزایګوس ورته وایو چې دا د یو صفت لپاره مشابه لیلونه نه لري که چېرته یو غړی د یو صفت لپاره مشابه لیلونه ولري نو دا سی دا هوموزایګوس ده او که چېرته یو غړی د یو صفت لپاره مشابه لیلونه ونه لري دې ته موږ تاسې وایو هیتروزایګوس بله موضوع سی دا په دې وراثت کې د کروموزوم رول اوس موږ تاسې په وراثت په علم کې کروموزوم وایو چې کروموزوم په خپله باندې څه شی ده کروموزوم خو هر چاته معلوم ده زی انسان دوه ډوله کروموزومونه لري او په مختلفو ژوندیو موجوداتو کې همدا کروموزومونه پر کوي اول موږ تاسو کروموزوم لیکو په وراثت کې د کروموزوم رول کروما دغه رنګ ته وایي کروما کلمه که موږ تاسو استعمالوو دغه رنګ ته وایي او زوم سی ده زوم جسم ته وایي زوم دا جسم یا باډۍ ته وایي دا د کروموزوم معنا سوه خو په خپله باندې دا کروموزوم له دوو برخو څخه جوړ شوی ده کروموزوم له څو برخو څخه جوړ ده له دوو برخو څخه دا کروموزوم تشکیل شوی ده یوه اوله برخه ده چې دې ته وایي پروټین نه دومه برخې ته وایي ډي این ای ډي این ای له پروټین څخه کروموزوم جوړ شوی دی د کروموزوم په جوړښت کې عموما دغه دوه ډوله موادو برخه اخیستې ده خو د دې کروموزوم په واسطه باندې حجراتو ته رنګ ورکول کیږي یعنی حجرې چې کوم رنګونه غوره کوي دا رنګونه ټول د کروموزوم په واسطه باندې څوړ کوي غوره کوي ځکه د انسان د کروموزومونو شمېر څومره ده د انسان د کروموزومونو شمېر شپږ څلوېښت دانې یا درویشت جوړې ده درویشت جوړې شپږ څلوېښت دانې یا شپږ څلوېښت دانې ده اوس په دې کروموزومونو کې یوازې یوه جوړه یوه جوړه کروموزومونه چې دي دې ته وایي موږ به تاسې جنسي پاتې سو دوه ویشت جوړې کروموزومونه ته دې ته موږ به تاسې وایو جنسي کروموزومونه یعنی یو جنسي کروموزومونه دي بل جسمي کروموزومونه دي خو دغه ارثي ناروغۍ چې لېږدول کیږي دا هم د جسمي کروموزومونو په واسطه باندې او هم د جنسي کروموزومونو په واسطه باندې ارثي ناروغۍ له یو نسل څخه بل نسل ته نه لېږدول کیږي یعنی موږ تاسې دا وایو سیرسي ناروغۍ هم د جسمي کروموزومونو په واسطه او هم د جنسي کروموزومونو په واسطه باندې له یو شخص څخه بل شخص ته انتقالیږي خو دا کروموزومونه هم پر کوي په مختلفو ژوندیو موجوداتو کې کروموزومونه پر کوي فرض یې که ګوریلا ګوریلا خو انشاءالله تاسو نوم اورېدلی ده ګوریلا په خپله باندې یایي بیزوګي ته اوس د ګوریلا د کروموزومونو شمېر د ګوریلا د کروموزومونو شمېر اتو څلوېښت دانې ده یعنی ګوریلا یا بیزوګۍ اتو څلوېښت کروموزومونه لري دې ته ورته غوا غوا چې ده دا شپېتو کروموزومونه لري یعنې د انسان پرتله باندې د غوا کروموزومونه زیات دي کوتره د کوترې د کروموزومونو شمېر اتیاوو ته رسېږي په مختلفو ژوندیو موجوداتو کې د کروموزومونو شمېر چې ده دا مختلف ده خو د سرکې مچ د سرکې مچ د مېوې مچ د دې د کروموزومونو شمېر بیا اتو ده او د چنګک د کروموزومونو شمېر دا بیا دوه ویشتو ته رسېږي د چنګک د کروموزومونو شمېر دوه ویشتو ته رسېږي د سوی د کروموزومونو شمېر دا بیا څلور څلوېښت ته رسېږي د سوی د کروموزومونو شمېر دا بیا څلور څلوېښت ته رسېږي او د موږک د کروموزومونو شمېر دو څلوېښتو ته رسېږي یعنی په مختلفو ژوندیو موجوداتو کې د کروموزومونو شمېر داسې ده مختلف ده یو نور ژوندي موجودات دا له انسان سره په کروموزوم کې توپیر لري ځکه ځینې ژوندي موجودات دي چې څلور جوړې کروموزومونه لري ځینې دا داسې دوه ویشت لري ځینې داسې داسې شپږ څلوېښت دانې لري ځینې داسې داسې اتیا لري ځینې داسې داسې شپېته لري بل په نباتاتو کې هم د کروموزومونو شمېر مختلف ده د ګني د کروموزومونو شمېر تقریبا اتیاوو ته رسېږي موږ به تاسې د
نباتات یعنی په نباتاتو کې هم د کروموزومونو شمیر دا په مختلفو ډولونو باندې موجود ده. اوله ور د ګني د کروموزومونو شمیر دا تقریبا 80 ته رسیږي. دې ته ورته د کرم د کروموزومونو شمیر 80 ته رسیږي. کرم یو بوټی ده. د دې د کروموزومونو شمیر 80 ته رسیږي. او دې ته ورته د چڼې د کروموزومونو شمیر 14 ته رسیږي. د چڼې د کروموزومونو شمیر 14 ته رسیږي. او د پیاز د کروموزومونو شمیر دا 16 ته رسیږي. یعنی په مختلفو ژوندیو موجوداتو کې د کروموزومونو شمیر چې ده دا مختلف ده. د رومي بانجان د کروموزومونو شمیر دا 40 ته رسیږي. د کچالو د کروموزومونو شمیر دا 40 ته رسیږي. یعنی نباتات او حیوانات دغه دواړه مختلف ډول کروموزومونه لري. یعنی په مختلفو شکلونو باندې دا کروموزومونه پکې موجود دي. ځینې داسې وي چې جنسي وي، ځینې داسې وي چې جسمي وي. خو موږ تاسې اول ور انسان ته راځو چې انسان څو جوړې کروموزومونه لري. انسان شپږ څلوېښت دانې یا درویشت جوړې کروموزومونه لري. اوس په دې کروموزومونو کې اول موږ تاسې جسمي کروموزومونه یا جسمي دوه وایو جنسي. یعنی دا کروموزومونه دوی په دوه ډوله دي. یو یې جسمي کروموزومونه دي، بل یې جنسي کروموزومونه دي. اوس د جنسي کروموزومونو شمیر په هره حجره کې د جنسي کروموزومونو شمیر دا ایکس وای ده. یعنی په هره حجره کې د کروموزومونو شمیر این ده. این دا معنا چې نیمایي این دا معنا چې نیمایي نو این په څه باندې مشخص کوو؟ این په نیمایي باندې مشخص کوو. یا دغه این ته موږ تاسې وایو هیپلایډ. هیپلایډ او دغه که چېرته په جسمي حجرو د کروموزومونو شمیر دا بیا موږ تاسې په دوه این باندې مشخص کوو. د جسمي حجرو د کروموزومونو شمیر په څو باندې مشخص کوو؟ په دوه این باندې مشخص کوو. دوه این دا معنا چې جوړه معنا ایکس ایکس. یعنی په جسمي حجره کې د کروموزومونو شمیر چې ده یوه جوړه ده، او په جنسي حجره کې د کروموزومونو شمیر چې ده دا این ده. خو که چېرته دغسې که چېرته د الکا عملیه سرته ورسېږي، یعنی د الکا په عملیه کې دا کروموزوم چې ده دا په ګمیټونو باندې تقسیمېږي. کله چې کروموزوم په ګمیټونو باندې تقسیم سو نو دغه نارینه سپورم د نارینه سپورم خو درې برخې لري. سر تنه او لکۍ. سپورم څو برخې لري؟ درې برخې لري. سر تنه او لکۍ. اوس دغه سپورم چې ده دا کروموزوم لېږدوي. کوم کروموزوم لېږدوي؟ دا ایکس کروموزوم لېږدوي یا وای کروموزوم لېږدوي. کله چې ایکس کروموزوم ولېږداوه د نارینه سپورم وای کروموزوم راواخیست د ښځې ایکس ته، دا به څه ایکس وای. ایکس وای دا معنا سینر. او که چېرته دا ایکس کروموزوم سپورم راولېږدوي دغه ایکس ته، دا به څه ایکس ایکس. یعنې موږ تاسې ته یو نر منځته راغی، بل ښځه منځته راغله. دلته په جسمي حجرو کې د کروموزوم شمیر چې ده دوه این ده. په هره جسمي حجره کې د کروموزوم شمیر څومره ده؟ دوه این. دوه این دا معنا دیفلاید یا دایفلاید. دایفلاید دا معنا چې دوه این دا معنا جوړه. یعنی په هره جسمي حجره کې د کروموزوم شمیر چې ده جوړه ده، او په هره جنسي حجره کې د کروموزوم شمیر این ده. خو که چېرته د الکا عملیه سرته ورسېدله، د الکا له عملیه څخه وروسته د کروموزوم شمیر چې ده دا بیرته ثابت پاته کیږي. یعنی د الکا له عملیه څخه مخکې په هره حجره کې په هره جنسي حجره کې د کروموزوم شمیر این وي. خو که چېرته د الکا عملیه سرته ورسېدله، د الکا له عملیه څخه وروسته په هره جنسي حجره کې د کروموزوم شمیر ثابت پاته کیږي. څومره ثابت پاته کیږي؟ دا معنا یعنی که چېرته د نارینه سپورم وای کروموزوم راولېږداوه دغه ایکس ته، وای که چېرته راولېږداوه ایکس ته، دا به څه ایکس وي؟ ایکس وای دا به څه شي؟ ایکس وای به څه؟ ایکس وای دا معنا سینار. او که چېرته د نارینه سپورم دا ایکس کروموزوم راولېږداوه دغه ایکس ته، دا به څه ایکس ایکس. ایکس ایکس دا معنا سي ښځه. یا به ښځه منځته راځي یا به نر منځته راځي. بلکې نرښځی منځته نشي راتلی. نرښځی ځکه منځته نشي راتلی، دوی وایي چې که چېرته د دغو دواړو کروموزومونو د ایکس او د ایکس
د یک سو دی وای کچیر ته د یک کروموزوم له وای سره یو ځای شي د دوه دوړو خواص یو په بل باندې سره غالب نسی یعنی کچیر ته د یک خواص وای باندې غالب نسو دی وای خواص په یک باندې غالب نسو دی ته به موږ تاسو نور خزای وای چې ته نور خزای ذکر ته وایو چې دلته یو بل باندې خواص نه دی غالب سوی کله چې یو بل باندې خواص غالب نسی دلته نور خزای مسترازی کچیر ته خواص غالب سو یا به نر مسترازی یا به خزه مسترازی خو وای دی وای په مقابل کې بل وای نه لري بل چې دی غیر مندلی صفاتونه یعنی دغه ته موږ تاسو دی مندل صفاتونه نه وایو بل کوم صفاتونه دی غیر مندلی صفاتونه غیر مندلی صفاتونه هغه صفاتونه دی چې دا په دې کې موږ تاسو نیمګړی باري زیات راخو چې راخو نیمګړی باري زیات یعنی نیمګړی صفاتونه موږ تاسو راخو نیمګړی صفاتونه څو راخو کچیرته سپین رنگ سور رنگ او سپین رنگ دایو لبا سره تزویچکو کچرت سور رنگ او سپین رنگ دایو لبا سره تزویچکو سپین رنگ او سور رنگ لبا سره تزویچکو وست دوی دوار ترمنز موگو تاسی دی تزویج عملی سر تا ورسا و دلتا دی تزویج پا عملی که دا دی سپین رنگ جنونا پو دی سپین رنگ جنونا پا سور رنگ بانی غالب نسی یعنی دی سور رنگ و دی سپین رنگ جنونا دا دوار سر تزویچکو و کچرت دی دی خواست پا دی بانی غالب نسو دلتا گلابی رنگ مست رازی دا ستا نیمگرای باری زیبتا. Нурбин, еще на вебратную китайскую хабару пекалу.